السلام علیکم ګران کتونکو، زه یم ستاسو ورور ستاسو کوربه صدیق صافي. ګران کتونکو، تاسو ګورئ صافي ټي وي. ډېر بهترین زبردست او قیمتي ویډیوګانې مې ستاسو دپاره وړي دي. وخت چې کوم دی ډېر ستاسو نه اخلم. یو ویډیو چې کوم دی هغه د یوسف بونیري ده چې تبلیغ حوالې سره یې خبرې کړي دي، او بله ویډیو چې کوم دی هغه د مفتي سعید احمد پالنپوري صاحب ده چې دوی ولې جواب ورکړی ده. دواړه ویډیوګانې چې کوم دی هغه ما ستاسو دپاره وړي دي. راځئ چې وګورو واورو د یوسف بونیري ویډیو، او دې نه پس به راځو ویډیو به ګورو اورو به د مفتی سعید احمد پالنپوری صاحب. نو راځئ چې وګورو واورو د یوسف بونیری کمپلیٹ ویڈیو. جب کوئی بھی شخص تبلیغی جماعت یا تبلیغی جماعت کے اکابرین کے خلاف بات کرتے ہیں تو بہت سارے ساتھی ان کے جو ہے وہ گھبراتے ہیں، اور وہ اس بات سے ڈرتے ہیں کہ اب اللہ کا عذاب یا اللہ کا غضب اس پر اترنے والا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بھائی اس نے تبلیغی جماعت کے خلاف بات کی، اور اس نے تبلیغی جماعت کے اکابرین کے خلاف بات کی ہے، تو اب تو اللہ کا غضب یا اللہ کا عذاب اس سے دور نہیں ہے، ان قریب آنے والا ہے، اور یہ عبرت کا نشانہ بن جائے گا، یہ ہلاک ہو جائے گا. تو میرے بھائیوں، کچھ نہیں ہوتا، سننے کی وہی، کیونکہ تبلیغی جماعت بھی ایسی ہی جماعت ہے جس طرح سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں، جس طرح سیاسی پارٹیاں ہوتی ہیں، اور سیاسی پارٹیوں میں مذہبی پارٹیاں بھی ہوتی ہیں اور سیکولر پارٹیاں بھی ہوتی ہیں. تو جب سیاست کے میدان میں مذہبی پارٹیاں اور سیکولر پارٹیاں یہ ایک ہی مقصد کے لیے کام کر رہی ہوتی ہیں، یہ نہیں کہ جو مذہبی پارٹیاں ہیں وہ تو اللہ کی جماعتیں ہیں اور جو سیکولر پارٹیاں ہیں وہ شیطان کی جماعتیں ہیں، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. یہ دونوں ایک ہی میدان میں کام کرتی ہیں، اور دونوں کا انجام یعنی دونوں کا آغاز اور دونوں کا انجام ایک ہی ہوتا ہے. دونوں کا آغاز د دوانو شروعات عین اسی او طرح انجام یو رنگ یو. تبلیغی جماعت کے جو اکابرین ہیں یہ بھی سیاسی جماعتوں کے اکابرین کی طرح ہے. جس طرح سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں اسی طرح تبلیغی جماعتیں ہیں، جس طرح سیاسی جماعتوں کے اکابرین ہوتے ہیں اسی طرح تبلیغی جماعت کے اکابرین ہوتے ہیں. جس طرح سیاسی جماعتوں کے بڑوں کی دعائیں یا بد دعائیں نہیں لگتی، اور ان کے خلاف کتنی باتیں نہیں ہو رہی ہیں، کیا کیا الزامات ان پر نہیں لگتے، لیکن کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ نے دیکھا ہے کہ بھائی ان کے خلاف بولنے والے بھی وہ بھی دنیا دار بن جاتے ہیں، وہ بھی بڑا نام کما لیتے ہیں. اگر وہ اللہ والے ہوتے تو ان کے خلاف جو بھی بولتا وہ عبرت کا نشانہ بن جاتا، لیکن اس طرح کی بات نہیں ہوتی، کیونکہ سیاسی جماعتوں کے جو بڑے یا ان کے قائدین وہ بھی دنیا دار ہوتے ہیں، ان کا بھی مقصد، ان کی سیاست جاہ اور مال کے لیے ہوتی ہے. اسی طرح تبلیغی جماعت بھی ایک پارٹی ہے، اور جس طرح سیاسی جماعتوں کا سٹرکچر ہوتا ہے اسی طرح تبلیغی جماعت کا بھی سٹرکچر ہے. تو تبلیغی جماعت یہ نبوی محنت نہیں ہے، اور اسی جماعت کا نبوی محنت سے دور کا بھی واسطہ نہیں ہے. نہ تبلیغی جماعت کے اکابرین اللہ والے ہیں، یہ تو اکابرین ہیں. میں کہتا ہوں کہ میں یقین سے کہتا ہوں، حلفاً اور قسمیہ کہتا ہوں کہ پوری جماعت یعنی تبلیغی جماعت تو ابھی دو حصوں میں بٹ چکی ہیں، تو دونوں فریقوں میں ایک بندہ بھی ایسا نہیں ہے جس کا تعلق اللہ سے ہو. یو قسم وي داس نشي داغي تعلق الله کوئی سره. بندہ بھی اللہ والا نہیں ہے، اور ایک بندہ ان میں ایسا نہیں ہے جن کی دعائیں بھی قبول ہوتی ہوں اور جن کی بد دعائیں بھی قبول ہوتی ہوں. آپ نے دیکھا نا، جب اجتماعات ہوتے ہیں تبلیغی جماعت کے، خصوصاً رائے ون کا اجتماع یا کہیں بھی کوئی اجتماع ہوتا ہے، کراچی کا اجتماع، تو عوام الناس میں زیادہ تر لوگ دعا میں جاتے ہیں، دعا میں شرکت کے لیے جاتے ہیں کہ بھائی آج بھائی دعا ہے. تو اختتام پر ایک دعا ہوتی ہے، اور عام لوگ بھی وہاں چلے جاتے ہیں دعا میں شرکت کے لیے. ان کا یقین یہی ہوتا ہے کہ بھائی ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے.
دعائیں کن کی قبول ہوتی ہیں؟ جن کا تعلق اللہ سے ہو، دعا د هغه کس قبلېږي چې چا تعلق الله جن کا سره تعلق د دې اللہ په سے نہ نسبت ہو په دې الله سره تو چا تعلق دی. ان کی دعائیں یا بد دعائیں کیسے قبول ہوتی ہیں؟ میرے بھائیوں، اگر کسی کی نظر میں تبلیغی جماعت یہ نبوی محنت ہے تو یہ اس کی غلط فہمی ہے. اگر کسی کی نظر میں تبلیغی اکابرین یہ اللہ والے ہیں، ان کا تعلق اللہ سے ہے، تو یہ بھی ایک بہت بڑی غلطی ہے یا ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے. میں چیلنج دیتا ہوں اور سب کو چیلنج کرتا ہوں کہ آپ پوری جماعت میں مجھے ایک اللہ والا دکھا دیں. وہ چھوڑ دے دوسرے لوگ میرے حق میں بد دعا کرے، دعا تو نہیں دیں گے نا، بد دعا دے مجھے، وی زما په حق کې بد دعا وکړي اور اس کی بد دعا قبول ہو جائے تو سب کو پتہ چل جائے کہ ہاں بھائی یہ اللہ والا ہے. ساری عمر میں نے لگائی ہے جماعت میں، اور جب بھی جماعتیں باہر کی آتی تھی، سال کی جماعتیں، 4 مہینے کی جماعتیں، 7 مہینوں کی جماعتیں، میرے گھر پر مستورات کی جماعتیں آتی تھی. اب جب وہ جماعتیں رخصت ہوتی تھی تو جماعت کے جو بندے ہوتے تھے وہ مجھ سے دعا کرواتے تھے، یار میرا یہ مسئلہ ہے، آپ میرے لیے دعا کریں. میں حیران ہو جاتا تھا کہ یار اللہ کے راستے میں تو تم ہو، دعائیں تو تمہاری قبول ہوتی ہیں. اور میں کہا بھی کرتا تھا انہیں کہ بھئی یار آپ نے میرے لیے دعائیں مانگی ہیں، کیونکہ بھائی آپ اللہ کے راستے میں نکلے ہیں، تو جو اللہ کے راستے میں نکلا ہوگا کیا اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو رد کر دیں گے؟ بھائی آپ اپنے لیے بھی مانگے اور میرے لیے بھی مانگے، لیکن ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی تھی اور نہ ہوتی ہیں. یہ ایک دھوکہ ہے. نہ تبلیغی محنت یہ اللہ کا راستہ ہے، اللہ کے راستے سے بھی اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ تبلیغی جماعت یا اس کے اکابرین عام قائدین کی طرح ہے، اور جس طرح سیاسی جماعتوں کا ایک منشور ہوتا ہے، قواعد ہوتے ہیں، اس کے ضوابط ہوتے ہیں، تو اسی طرح تبلیغی جماعت کا بھی ایک منشور ہے 6 نمبروں کا، اس کے بھی قواعد ہیں، اس کے بھی ضوابط ہیں. اسی طرح جس طرح سیاسی جماعتیں وہ ایک نعرہ دیتی ہیں عوام الناس کو دھوکہ دینے کے لیے، کس کے لیے؟ دھوکہ دینے کے لیے. تو اسی طرح تبلیغی جماعت نے بھی ایک نعرہ دیا ہے. سیاسی جماعتوں میں سے میں ایک جماعت کا ذکر کرتا ہوں جو سب کو معلوم ہے، وہ ہے پاکستان پیپل پارٹی. اس کے بانی ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے جب سیاست شروع کی اور پارٹی بنانی چاہی تو بھائی اب کیسے عوام الناس کو اپنی طرف راغب کریں، تو اس کے لیے انہوں نے ایک نعرہ دیا. وہ نعرہ اتنا پرکشش تھا کہ لوگ ان کی طرف بھاگنے لگے. وہ نعرہ کیا تھا؟ روٹی، کپڑا اور مکان، 3 چیزیں بھائی ہم دیں گے، روٹی، کپڑا اور مکان. اور اسی نعرے پر وہ 7 سال تک پورے پاکستان کے حکمران بنے، اور ایسے حکمران کے فل پاور، اور وہ تو چلے گئے، اپنے انجام پہ پہنچ گئے، لیکن اسی نعرے پر اب تک ان کی اولاد حکمرانی کر رہی ہے پاکستان پر. لیکن نہ کسی کو روٹی ملی، نہ کپڑا ملا اور نہ گھر ملا، اور اب تک لوگ دھوکہ کھا رہے ہیں کیونکہ نعرہ تھا پرکشش. تو بغیر نعرے کی سیاست نہیں ہوتی. جس طرح سیاسی جماعتیں عوام الناس کو ایک نعرہ دیتی ہے، اس نعرے پہ سیاسی جماعت کے اکابرین کیا کرتے ہیں؟ سیاست کرتے ہیں، اور اسی سیاست سے اسی جماعت کے اکابرین کیا کماتے ہیں؟ نام کماتے ہیں اور مال بناتے ہیں، یعنی دنیا کماتے ہیں جس میں جاہ اور مال ہے، یعنی دنیاوی نفع حاصل کرتے ہیں. تو
عین اسی طرح تبلیغی جماعت نے بھی ایک نعرہ دیا ہے، اور جس طرح سیاسی جماعت یعنی کوئی بھی سیاسی جماعت لے لے، کسی بھی ملک کا، د کوم یو ملک سیاسي کسی بھی جماعت ملک کی تاسو سیاسی راواخلئ. جماعت ہو، سب نے نعرے دیے ہیں، اور نعرے کے علاوہ انہوں نے کچھ بھی نہیں دیا. عوام الناس کو صرف نعرہ ملا، اور اس نعرے سے فائدہ کس کو ہوا؟ عوام الناس کو یا سیاسی جماعتوں کے اکابرین کو؟ ٹھیک ہے، انہوں نے مال بھی بنایا اور نام بھی بنایا، اولادیں بھی بنی ان کی، قیامت تک کی نسلیں ان کی زندگیاں بن گئی. اور جنہوں نے نعرے سے دھوکے کھائے، جو نعرے کے فریب میں آئے، انہیں ذلت کے علاوہ کچھ نہیں ملا. تو عین اسی طرح تبلیغی جماعت نے بھی ایک نعرہ دیا، وہ نعرہ پرکشش ہے، اور وہ نعرہ کیا ہے تو انشاءاللہ اس پر میں بات کروں گا اگلی ویڈیو میں. ٹھیک ہے، ګرانه کتونکو تاسو د یوسف بونیری د کمپلیټ ویډیو چې کوم دغه تاسو هم کتل تاسو وامردله. یوسف بونیری چې کوم دغه د تبلیغ حواله سره، تبلیغي جماعت حواله سره چې کوم دغه یو څو خبرو کې چیرې څنګه سیاسي پارټۍ نه دي، نورې پارټۍ نه دي، دغه رنګ چې کوم دغه د تبلیغ جماعت هم دی، د تبلیغ چې کوم دا یو سیاسي پارټي ده، او د نور پارټیانو چې کوم دی هغه څنګه خپل یو دنیا مقصد دی، چیرې دنیا کې زه کامیاب شم، زما بچي کامیاب شي، موږ سره پیسې راشي. دغه رنګ د تبلیغ جماعت چې کوم دی د مشرانو هم دغه رنګ چې کوم دی هغه خواهش دی، چیرې زه دې کامیاب شم، زما بچي دې کامیاب شي، موږ سره دنیا چې کوم دی هغه ښه شي، موږ سره د پیسې راشي، بنګلې دي او موږ سره د ګاډي. نو چې څنګه سیاسي مشران خپل د بچو حوالې سره او خپل حوالې سره چې کوم دی هغه سوچ کوي، نو دغه د تبلیغ چې کوم دی اکابرین دي، مشران دي، د هغې هم سوچ چې کوم دی هغه فکر هم دغه یو رنګه دی. لکه بیا د یو پارټۍ نوم اخیستی و چې د مشر چې کوم دی هغه په یو نارې باندې چې هغه پرکشش ناره وه، روټي کپړه اور مکان، په هغې باندې خپله پارټي چې کوم دی هغه مخکې بوتلل، او اوس یې نوسي چې کوم دی هغه پارټي خوري. د هغه یو نارې د وجې خلک چې کوم دی هغه ګمراه کړي دي، هغې بېوقوف کړي دي، خلکو نه چې کوم دی هغه قمقل جوړ کړي. دغه رنګ تبلیغي پارټي جماعت چې کوم دی هغه هم دی، تبلیغي جماعت چې کوم دی هغې هم په یو ناره باندې خلک چې کوم دی هغه ګمراه کړي دي، قمقل کړي دي، بېوقوف کړي دي. نو چې څنګه سیاسي پارټۍ دي، دغه رنګ تبلیغي جماعت چې کوم دا هم یو پارټي ده. خو نه، بیا چې کومه ویډیو ما ستاسو دپاره راوړې ده، هغه مفتي سعید احمد پالنپوري صاحب ویډیو ده، او سعید احمد پالنپوري صاحب وایي چې یاره زمونږ نه ټي وي چینل سره څه تعلق شته دی، زمونږ سره په مرکز کې چې کوم دی هغه ټلیفون قدر چې کوم دی هغه نشته دی، موږ اخبار چې کوم دی هغه نه ویو، او موږ بیا ډېر زیات چې کوم دی هغه د بهرني خبرونو نه موږ خبرېږو، موږ الله پاک خبرئ. او بل دا ویلي چې دا د نبیانو محنت دی، دې کې پارټي چې کوم دی هغه را دننه شوې نه ده، نه سیاسي محنت دی، دا صرف او صرف چې کوم دی هغه د نبیانو محنت دی. ډېر زیات خلک چې کوم دی هغه موږ داسې کتلي دي چې هغه یو ځای ته لاړ شي، او هلته هغوی صرف او صرف تلقین چې کوم دی هغه د کلمې کوي، د مونځ کوي، د روژې کوي، او خلک چې کوم دی هغه دین طرف ته رابلي. دا ویډیوګانې چې کوم دی هغه تاسو د یوسف بونیري ویډیو چې کوم دی هغه هم تاسو کتله، تاسو واورېدله، او د مفتی سعید احمد پالنپوري صاحب ویډیو چې کوم دی هغه ما ستاسو دپاره راوړې ده، هغه به هم را سره ګورئ. فیصله چې کوم دی هغه زه په تاسو باندې پرېږدم، راځئ چې وګورو واورو د مفتی سعید احمد پالنپوري صاحب ویډیو. اس زمانے میں نہ کوئی اخبار تھے، نہ ریڈیو تھے، نہ اللہ تھی، نہ بلا تھی. یہ اللہ بلا جس کو لوگ کہتے ہیں ٹی وی رکھنی ضرور ہے، میں نیوز کے اندر رکھتا ہوں. اور بازا کیا کہ دین پھیلاؤں گا، میں تو اسلامی چینل خریدوں گا. میرے بھائیو، یہ سب نفس کے دھوکے ہیں، کوئی دین اس سے نہیں پھیلتا ہے، نیوز فیوز کہیں اس سے نہیں آتے ہیں. ہم نے کوئی نہ ٹی وی دیکھی، نہ ٹیبا دیکھا ہے، نہ ریڈیو ہمارے پاس ہے، کوئی ریڈیو بھی ہمارے پاس نہیں ہے، اور ہم ساری دنیا کی خبریں جانتے ہیں، تم سے زیادہ جانتے ہیں. اور یہ کہ اسلام کی اس کی اشاعت ہوگی، میرے بھائیو یہ تبلیغ جماعت کو دیکھو، ان کے پاس ٹیلی فون بھی نہیں ہے مرکز میں، دلی مرکز میں ابھی انہوں نے ٹیلی فون بھی نہیں لگایا، اور ساری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا ہے. دین تو یوں پھیلتا ہے، کہیں ٹی ویوں سے دین نہیں پھیلتا ہے. تبلیغ جماعت تمہارے سامنے مثال ہے. تبلیغ جماعت والوں کے پاس میں وہ نہ اخبار لیتے ہیں، اخبار کبھی استعمال نہیں کرتے، کتابیں بھی نہیں لکھتے ہیں، ریڈیو بھی استعمال نہیں کرتے ہیں، حتیٰ کہ ان کے مرکز میں ٹیلی فون بھی نہیں ہے، اور ساری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا ہے انہوں نے
क्यों? मेहनत है, नबियों वाली मेहनत है, नबियों वाली मेहनत से दीन फैलता है। टीवी में इस्लामी चैनल खरीदने से कहीं दीन नहीं फैलता है। और बाज उलमा होंगे, उनको नफ्स ने धोखा दिया है कि हम इस्लामी चैनल खरीदेंगे और दीन फैलाएंगे। मेरे भाइयों, कुरान करीम में शराब और जुए का मसला है। शराब और जुए के मसले में कुरान ने तस्लीम किया है कि शराब और जुए में कुछ फायदे भी हैं, मगर गुनाह बड़ा है। और क्योंकि गुनाह बड़ा है तो अल्लाह ने शराब और जुए को हराम कर दिया, ये एतराफ करते हुए कि उसमें कुछ फायदे हैं। तो मान लो कि टीवी में कुछ फायदे हैं, न्यूज के दूसरे कुछ फायदे हैं, लेकिन उसका जो नुकसान है, वो नुकसान मेरे भाइयों इतना बड़ा है कि नस्लें की नस्लें तबाह हो जाएंगी इससे। इसलिए ये टीवी जो है उसके कुछ फवाइद की वजह से जायज नहीं हो सकती। और ये बाज़ उलमा जो इस तरह की दलीलें पेश करते हैं वो गलत दलीलें हैं। ये समझ लो इस मसले को अच्छी तरह से। अगर अपनी नस्लों की हिफाजत करना चाहते हो तो उस वक्त तक तुम्हारी नस्लों की हिफाजत नहीं हो सकती जब तक इस आफत को घरों से न निकालो। मेरे भाइयों, इस मुल्क के अंदर तो वैसे ही बरहनगी क्या कम है। मैं जिस बिल्डिंग में खड़ा हूँ रहता हूँ, उस बिल्डिंग के नीचे 2 नंगी औरतों की तस्वीरें हैं। और ऐसा उन्होंने आने जाने का रास्ता रखा है कि हर आदमी उन नंगी औरतों की जियारत किए बगैर जा ही नहीं सकता। बताओ उस बिल्डिंग में रहने वाला कौन सा मर्द, कौन सी औरत, कौन सा जवान, कौन सा लड़का, कौन सी लड़की बुरे ख्याल से बच जाएगी? कोई नहीं बच सकता। फिर हमने अपने घरों में भी मुसीबत बचा ली। इसलिए मेरे भाइयों, होश के नाखून लो, कुछ समझो, ऐसी खामखा की दलीलों के पीछे मत जाओ। दीन फैलाने के तरीके वो है जो नबियों वाली मेहनत है, और नबियों वाली मेहनत से दीन फैलेगा। और उसका नमूना तबलीग जमात है और नबियों वाली मेहनत कर रही है, और दुनिया की कोई फैसिलिटी वो इस्तेमाल नहीं करती, और दुनिया के कोने कोने पर उसने दीन की दावत पहुंचा दी। ګران کتونکو تاسو د دوه ویډیوګانې وکتلې د یوسف بنيري ویډیو چې کوم د غم تاسو وکتله او د مفتی سعید احمد پالنپوري صاحب ویډیو چې کوم د غم تاسو وکتله مفتی سعید احمد پالنپوري صاحب چې کوم د هغه د تبلیغي جماعت حواله سره یو څو خبرې وکړلې چې دا سیاسي جماعت نه دی یا سیاسي پارټي نه ده سیاسي پارټي چې کوم د هغه څنګه تاسو یوسف بنيري ویلي چې هغه د خپل نسو د پاره د خپل بچو د پاره هغه چې کوم دغه دنیا جوړي ټیک د آخرت چار رنګي خو دنیا جوړي چیرې گاډي دی او بنگله دی او خلک چې کوم د ریسپیکټ کوي عزت کوي خلک ته مخ کې روستو کیږي او زمانم خلک مخ کې روستو کیږي نو دغه رنګ چې کوم دغه تبلیغي جماعت نه تبلیغي مشران چې کوم د هغه خلک د زړه نه مینا ور سره ساتي ځکه چې د دې صرف او صرف یو مهنت دی او څه مهنت دی چې خلک د نبیانو والا کار باندې لګي نبیانو چې کوم مهنت کړي دي نو هغه مهنت چې کوم دی هغه صرف او صرف تبلیغي جماعت کوي مخکې قومونو کې به داسې و چې صرف نبي به مهنت کولو نور قوم چې کوم دی هغه به نه کولو خو په دې باندې خاص فضل کرم داسې شوی دی چې په دې کې به امتي چې کوم دی هغه به هم د نبیانو والا مهنت کوي او هغه تبلیغي جماعت دی خو بیا څه خلک داسې راپاڅېدلي چې هغه تبلیغي جماعت باندې چې کوم د الزامات لګوي او د خلکو په نظر کې تبلیغي جماعت چې کوم دی هغه حیثیت راغورځوي خو نه د الله پاک اوچت کړی دی تبلیغي جماعت چې کوم دغه دنیا ګډ ته ورسېدل د دنیا کې چې کوم ګډ تاسو وایل ته به تبلیغي جماعت رسېدل او مقصد به صرف او صرف دا یوي پیسې خپلې لګوي غریب نه غریب سړی به دا به بار ملتزي او خلک چې کوم دغه به مسلمانان کوي د الله دین طرف ته به رابلي ګینې ما داسې ډېر زیات خلک کتلي چې د جماعت نه ولې بسترې لړه کړي دي کنځلې ورته کړي دي بدردي ورته ویلي دي خزه ولا کنځلې دا بچی مور پلار ولا کنځلې دي خود ورته سر ټیټ نیولې دي او دا ورته وایي چې زما مسلمان ورو زه صرف او صرف تعالی راغلم او تا پسې راغلم پیسې مې خپلې لګولې دي خرچ خوراک چې کوم دی هغه زه خپله کوم روټۍ زه خپله خورم تا نه څه غواړم نه خو تا صرف او صرف د الله دین طرف ته رابلم او په دې باندې ورته خلک خبرې کوي دا دواړه ویډیوګانې چې کوم دی هغه تاسو هم کتلې تاسو واورېدلې فیصله چې کوم دی هغه زه په تاسو باندې پرېږدم ویډیو سره لایک کمنټس او شیر کوئ او صافي ټي وي چې کوم دی هغه ضرور بل ضرور سبسکرایب کړئ چې زه نور هم ستاسو دپاره بهترین ویډیوګانې راوړم تر نوې ویډیو پورې صدیق صافي ته اجازه ورکړئ د لوی الله په امان په لوی الله سپارم